ونهد انسان په طبیعت کې نغخته ده په مسلمان باندې لازم ده چې کله تر ګناه وشي سمدلاسه توبه او استغفار تمخکړي الله تعالی د بنده په توبه ډیر زيات خوشاليږي په حدیث شریف کې دا غل چې الله تعالی د خپل بنده په توبه د هغه چانه هم ډیر زیات خوشاليږي چې و دغه تکري اوخر کشي او بیا ورته را پیدا شي مسلمان ته په کار ده چې د خلوت او ځانواری ګناہوں نه ځان وساتي او الله تعالی د هغه انسان بدی بیان کړي چې د خلکو مخ کې د ګناہوں نه ځان ساتي او د الله تعالی نه حیان کوي الله جل جلاله فرمایي دوی ځانون پټوي د خلکو نه په وخت غنا کوي او حیان کوي د الله تعالی نه او هغه د دوی سره دی په هغه وخت چې دوی شپتي روي په هغه خبرو سره تل نه خوښوي او الله تعالی راګرهونکې دی په هغه عملونو چې دوی کوي رسول الله صلی الله علیه و سلم موږ د ځانوالې ګنا نه يرولي فرمایلی زماده امت یو قوم به د قیامت پرس د اتهامید غرون غندنيك عمل راوي خو الله جل جلاله با هغه ته هیڅ ارزښت ورنکري او هسي ال زولشوي دوړه بيوگرځوي ثوبان رضی الله عنه فرمایي د سوق دي ايده رسول مختيرو خانه کړه داس نه چی مونږ د هغوی نه یو او خبر بنیو هغه مبارک تو فرمایل هغه وستا سونه وي او ستا سورونه نبوي ستا سوند د شپې مونږ نه به هم کوي خو کله چې ځان لشي ده الله جل جلاله عزته بحرمته کوي یعنی ګناهونه بیل کوي په وسو کارونو مسلمان د ځان وړي ګناهونو نه خلاصې مومي اول فالله تعالی باندې ځان سپارل په دعا او عاجزی سره چې د ګناهونو نه وي ساتي نفس سره مجاهده کول او کوشش کول او وسوسي دف کول او د الله تعالی په تابیداری د نفس پاکولو کوشش کول د خپل طاقت مطابق د ځان لوالي نه ځان ساتل او د نیکانو او صالحینو سره ناسکهول دا, دا الله تعالی د مراقبت احساس کول چې هغه د پټو لکړو خبر دی دا خیال وکړه چې ته د چا احترام کوې هغه په درته ګوري نو د الله تعالی نه د حیا احساس وکړي لکه څنګه چې د مخلوق نه حیا کوي په داسې حال کې چې هغه ورته ګوري حدیث کې دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دا الله تعالی نه د ګناه په وخت کې داسې حیاو کړه لکه د کورونې یو غلی مخه چې ګناه کوي دا فکر دی وکړي چې په داسې حال کې ورته مرګ راشي دا بسرنګ دا الله تعالی مخامه خدړي او دا د ګناه په حالت کې وي دا, دا را یاد کړي چې الله تعالی متقینو ته کوم نعمتونه تیار کړي او بدکارانو ته کوم عذابونه تیار کړي ډېر دي. خوي نه چا کړي وې کړي ځان له داسې مو عايځان لشم بلکه تاباند یو مراقبته اون کېشته او دا ګمان مکو چې لته تاسو نه یو ساعت غافل کیږي او نه پټ کارونه ده هغه نه پټ پات کیږي